د پښتنو د لوی کور د کونړ ولایت راغلی وم خو د روحان لالا وی چې سبل شانت خیسته د کینام خو چرته نه وي سبل شانت خیسته د کینام خو چرته نه وي خپل یا د یوسف د خاندان خو چرته نه وي درمان سی خبر پی خبر د سرګور په روحان دی خبر پی خبر د سرګور په روحان دی حلقه څومره خپل یا افغان خو چرته نه او بے شما سے کوئی چھ یاری دی سڑی سر د زر پ بنیاد وشی یاری دی سڑی سر د زر پ بنیاد وشی بلا حجامتونه د بنگرو پوار پیدا دی او دابازی جنکی دی خدای ته دغه خبر کی دابازی جنکی دی خدای ته دغه خبر کی دابازی الکان د جنکو پوار پیدا دی د شاداب سے بھی وزر را سر دی چھ هغه وی چھ چې د ټولو ناول یم د کابل چې د ټولو ناول یم د کابل یم چې پلټه د منزل یم د کابل یم ماره پد می پدوا ټکو کی یاد ساتا ماره پد می پدوا ټکو کی یاد ساتا میړنې یم اتل یم د کابل یم غلامی په پترت کې لغختې نه ده غلامی په پترت کې لغختې نه ده پیدا شوې زه بدل یم د کابل یم چې ملګری د خوشحال یم پر ویار چې ملګری د خوشحال پر ویار هم سر د در چې د مغول یم د کابل یم ظالمانو باندې تندر د اسمان یم ظالمانو باندې تندر د اسمان یم مظلومانو سره مل یم د کابل یم نن شاداب یم سبا ته با امان یم نن شاداب یم سبا ته با امان یم نن غټی یم بیا بغول یم د کابل یم با وخت مورې نه نیسم بس یو د روحان لالا ډیر ښه غزل دی هغه راته وایې ته وایې چې ځانمرګې برید لنګ مکتبونه او خرشوې زمیر ځانمرګې برید لنګ مکتبونه او خرشوې زمیر د هر هجوم تاوده بحثونه او خرشوې زمیر داروان نسل به زمونږ په قبرونو لیکي دربان صاحب داروان نسل به زمونږ په قبرونو لیکي ساده شهید پردي جنگونه او خرشوې زمیر او شاکر صاحب نیم شاکر صاحب دی واوري چې د هر په هر چوکي بیا د یو لیډر جلسه جلسه دا د هر په هر چوکي بیا د یو لیډر جلسه دا زمون مرام ساسو قتلونه او خرشوې زمیر بس تو به دوباره اجازه اخلم چې مازغه مې د خپل فکر په رکات او ټکړي کمرو نه کوتین یو بیمار ته هاي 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 مازغه مې د خپل فکر په رکات او کپکړي کمرو نه کوتین یو بیمار ته او کپکړي میراث رانی وسو ہے دری توری پات کیگی درماسه میراث رانی وسو ہے دری توری پات کیگی هغه می په دشمن هغه می د دشمن په سر گزار او کپکړي ته توجه یو نړۍ مننه دې